ورنگر حضرات علماء کرام او زما محترم و مشران و کشران تفصیلی بیان تاسو زمین دا قائد مولانا فضل الرحمن صاحب ملاور دا عزیزانو زا صرف زندگی کے غالباً پدی علاقہ کے دارندے سلدے دا تقریب کو دو خبر تراغلے یہ خبر خدا دے چھے من پکمل کے اسیب ددے ملک پخلق کے جوش تا ہوش پکی نشتا عزیزانو کم قومنو کی چی جوش نشتا ہوش پکشتا آسمان سارا خبر کئی اور منگا دورزینا بلینا بطریگو دبلینا بلینا بطریگو دبلینا بلینا بطریگو سلویخت کال اوشو چی دنیا آسمان تا ورسے دا اور دا پاکستان خلق چھ دے چورس تیری گی میں دا دکان نہ ریڑا کی گی اور دا ریڑے نہ چابرے کی گی اور دا چابری نہ غل اور ڈاکوتی جوڑی آخر تاسم کبھی اس مکے دا پاس وہ قوم یہی تاسو والی نہیں اچتی گئی داغے وجہ دادا چھ جوش در پکے ڈیر دے اور ہوش در کے نشتا ہمیشہ دا پارا فیصلے چکوئے جوش مد نظر کوئی ہوش مد نظر نہ کوئی تو بالکل پاکستان کے سمر سیاسی ڈلی چی دی تو ٹولو ڈلو کی تاسو اگو رہی چھ پہ قرآن اور پہ حدیث باندھے جریدن کے ڈلا واحد اپد عمل کے صرف گرا جمعیت علماء اسلام بلا بلا نش دو ٹول ڈل منصور اگور ہے چاپ کے در اوتے خبر کرے چاپ کے دا خوروا کرے دا چاپ کے دا کور کرے دا چاپ کے دا دکان کرے دا چاپ کے دا زمک کرے دا چاپ کے دا سکڑے دا چاپ کے دا سکڑے من تخپل منصور کے دا خبر کرے گا کہ تر اگے پور با پدے ملکی پا آرام نہ کی نوں کہ تر سو پورم پدے ملکی دا انگریز قانون رکڑے نہیں ہو دا قرآن قانون راوستے نہیں دا شے عملن مفتی معروف ثابت کرے عملن چہل فواغستوں زور سر ولاڑم اخبار والا ہو تو پختنا ہوتا ہے کہ ستا رمبنے کار پدی صوبہ کے صحیح مفتی سے برتا ہوئی کہ زما رمبنے کار وہ پدی صوبہ کے دائی کہ پدی صوبہ کے بے شراب سکل بند زما پدوری حکومت کے بسوک شراب نسکی عزیزان و دمرہ پابندی پہ لگو لیوا کہ دا مرکز میں بکم لیڈران راتنا آگی بدیر راتنا نہ چلتا گا وزیر اعلیٰ کے دے شراب نہ پری دی اور من بے شراب نہ وقت نہ چکے ہو من تول ملک دا شراب دے پو دے تول ملک دا زنا دے پو دے تول ملک دا جوارے دے پو دے تول ملک دا ویسیار دے پو دے دیکھا نہ دے آگا کم حرام تو دے کنجر تو دے کہ پاکستانی بھی پو نہ دے یہ وہ دماغا زیاولک نے رکڑے ہوا چہ دالگا خد عریبی دے خلق وقت پہ خرابی گی چہ دے پیپل حکومت راہ دے بیا راہ وستا بیا راہ وستا چہ دالگا گڑا خکی خلق پہ خوش آگی نو عزیزانو عرض میں داؤ
استاسو په دې ملک یو ټکی به اورئ نور پرې پوهېږئ که نه یو آٹھویں ترمیم بل چغې والے کی آٹھویں ترمیم بل دے د پاره به حکومت کول غواړي چې په دې ملک کې چې مونږ سوایو هغه کېږي او چې مونږ فکو چې هغه کېږي مولانا فضل الرحمان ته وایم چې که د سر بازي پې لګېدلو وخت راشم چې آخري ترمیمې بل ورسره ونه منم تاسو خیال راغی نو عرض مې دا نه ده چې منلې بیا وایي په طریقه به منو په طریقه بیا دی پوهېږي سیاسي لیډر دی زه په ډېر نه پوهېږم خو زما مطلب دا دی چې آخري ترمیمې بل کې د دې کم راس پسې پرده دی په هغې تاسو ټول پوهېږئ عرض مې دا و چې د دې د پلار د زمانې کوم ترمیمونه دي هغه دې هم واپس کړي که خبره دا ده وروڼو چې ده په دې لږ عمر کې خدای په دې ډېرو خبرو ښه پوه کړی دی خدای دې نور پوهېږي او اوس مې ورته غوږ کې یو خبره وکړه چې پلار مې د خوب کې لیدلی او راته وایي چې د ده سال دی نو ما زه ورته دغه شوم نو دی راته وایي چې امیر صاحب نه دې مشوره کوي لغوندې او نور زما دعاګانې ورسره دي عزیزانو عرض مې دا و چې د پلار د مرګ نه وروسته د ده را میدان ته کېدو زه یو خیاریان کړی وم چې په دومره عمر کې دا دومره عقل و فهم دومره ذکاوت دومره بصیرت دومره په سیاست پوه چې نواب زاده نصرالله خان ولی خان جتوی غوندې سړی د ده خبرې ته غوږ دي او ده سره مشورې کوي نو ای سعادت به زور بازو نیست تا نه بخشت خدای بخشنده دا د هغه مهرباني ده او د هغه توفیق دی او زموږ حیا ده چې خدای ساتلی نو موږ ته فخر دی دا چې مفتي محمود صاحب مړ نه دی انشاءالله هغه اوس هم ژوندی عزیزانو بله مشوره دې علاقه کې نیشنل پارټي دی را زیاته دا ګډ دی د نیشنل پارټي دی که نه تاسو نیشنل والا لاس اوچت کوي لږ دا څه خبره ده لکه جمعیت والا لاس اوچت کوي ټول جمعیت دی کابل والا لاس نه اوچتوئ ستاسو روغ نشته چې د چا روغ دی هغه لاس اوچت کړي روغ چې د چا شته هغه لاس اوچت کړي ما ته وګورئ د نیشنل والا روغ زموږ دی د چا دی زموږ دی ولې جمعیت العلماء اسلام بنیاد چې و هغه شیخ الهند رحمت الله علیه ایښی او باچا خان دا د شیخ الهند صاحب درې شاګردانو د دې صوبه سره یو د تورنډو حاجي صاحب و چې انګریزانو سره د مومندو نه غزا کوله یو باچا خان و او یو میا حجرګل صاحب و چې هغه اوس هم ژوندی دی او در دوه وفات شوي دا درې کساب شیخ الهند سپاوان دا خبره ما د باچا خان نه په دلی نه په دلی کې په سنچوراسی کې چې موږ دلی ته تلو او د شیخ الهند سیمینار و نو باچا خان دا مقاله په خپل اورولې وه چې په صوبه سرحد کې د شیخ الهند موږ درې سپایان دا الفاظ و او هغه درې سپایانو به په صوبه سرحد کې شیخ الهند دپاره کار کولو نو شیخ الهند ملاو که نه نو باچا خان د ملا شاګردو که نه ټیک ده بیا د باچا خان منشور چې هغه دا و چې پیرنګیا ورکه و قرآن ازاده و نو د صوبه سرحد تمام د دیوبند فارغ صوبه علما چې و دا
دا باچا خان سره مرګري او تحریک به چلولو مفتی عبدالرحیم مفتی عبدالقیوم پوپلزئی مولانا عیدجان بنوری دا لوی لوی علما مولانا گلبادشاہ دا لوی لوی علما چې وو دا د انګریز په ورکولو کې د باچا خان مرګري او په دې صوبه کې تحریک چلولو مولانا غلام غوث هزاروي چې په کلونو په جیل کې پروت و مولانا مفتی محمود تاسو خیال راغی جی نو عرض مې داو چې بیا ملا خپل ایمان دو نیشنل پارٹی والا ته ښودلی دی واورئ بزنجو د نیشنل پارٹی گورنر په بلوچستان کې کنا ها و کنا سکندر خان چې و د نیشنل پارٹی گورنر کنا په صوبہ سرحد کې چې بوټو دا دواړه گورنران د نیشنل پارٹی لرې کړی مفتی محمود په چیف منسٹر امتیاز یې وکړی کنا او د دوی دپاره یې پرېښوه که نه یې پرېښوه نو هغه غیرت به مونږ سره نه کوی مونږ تاسو دپاره چیف منسٹری پرېښی ده نن به نیشنل والاو چې ووټه مایون ته ور نه کړو نو تاسو غداري وکړه د ملا سره تاسو به بل چاله ووټ څنګه ورکوئ پیتل پاټۍ لی ورکوئ دا تیر نښه ګوري یا تېره غوندې دا به ستاسو په سینو نه نباسي په سینو سیکل ګوري سیکل سره سکاپلین نشته چې پنچر شو وها لکې تاسو خیال راغئ د زمانې ته وګوره د اتوماتیک زمانې ته وګوره د ترقي یافته زمانې ته وګوره او نښې سیکل ته وګوره قربانېږه د دغې نه چې په هره زمانه کې به دې په کار راځي هره زمانه کې دنیا کې هم په کار او په آخرت کې هم په کار د مرګ نه وروسته مې چې دا در باندې نه ویلی ته به خلی کېږي چې د زیارت په ورځ مې د دې ختم در باندې نه کړی ته به خلی کېږي خدای هم ورکه غرکېږئ غرکېږئ واورئ پاسا مالونه واورئ دا مایون لا وکېږئ د مایون لا اوس ما په بخشو پل کې قرآن ورکو چې ستا رومبنی تجویز چې کوم په اسمبلۍ کې پیش کول وي هغه به دا وي چې په صوبه سرحد کې به د جمعې په شپه ډلې نه ګډېږي په صوبه سرحد کې د جمعې په شپه به وي سی آر نه چلېږي تاسو خیال راغئ ډزې به بند د دوی اسمبلي بېلپاس کړي ډچې بند ډچې بند دنې ګډول بند اسمبلۍ پاس کړي او دوی درخواست نه کړي چې جي وعده یې هلکان هلکان دي د تاڼې تاڼېدار چې اجازت ورکړي اجازت جوړ شو پخوا به روا ناروا د خدای د رسول په لاس کې وو اوس روا ناروا په تاڼاو په ایسي او ډپټي کمیشنر په لاس کې نیمګ هغه د پوسټ ریکړو په بل کې اوسي دا هغه شرمېدلې ملکي اوسي د دې دا ملک دی یو بډای نه چاته پوهېږو چې خدای ویلې که رسول هغې وه خدای هم بېخه مباسه زمون خو پخوا داسې ښځه معنه وه چې نه پکې خدای و نه رسول و خو یو شاه دوله و یو شاه منصور و اوس تاسو دې نوې زمانې ویل پکې خدای و رسول هم را پیدا نو ډمې ګډېدل او روا و ناروا د خدای و د رسول کار دی که د طالبان کار دی یا د علاقې د ډسټرکټ مجسټریټ کار دی خدای و منع کړی دی ستا د ملک په دې پلیت قانون کې لیکلي دي چې که ډسټرکټ مجسټریټ اجازه درکړو بیا جایز دی ویڈیو جوڑی نن ستا پا ملک دا قوم بچی پہ تبا شو وائی پہ ایمان شو کنش ویڈیو گیا نمنا ما شنیان دا مور خخ تک خرسی او تحسی والا پیدا کے ویڈیو گیا انتی گیا میوزک سنتر او گورا میوزک قدم بیرتا آغا دا اسلام پہ قدار چو چا پہ اسمان کے خریتی کی تکی ایک خخ کرے پہ شاہ فیصل کے دا امریکی سفیر دے زیارت تیمون جو خیال امرا رہ گی داغت